جی ناظرین ز پدی وخت کی ضلع باجوڑ تحصیل برنگ امان کوٹ کی موجود یم اکشن و داغی په حوالہ بندی حاجی بادر شاہ صاحب جزمنگ د پاٹا چرمین و او داغ زوی عبدالغفار خان جی تاو شو دی منگ داغی حوالہ بندی مشران سره خبرې کو حاجی بادر شاہ صاحب سره بم خبرې کو نو مشرات دی داغی په حوالہ خبرې کو نو منگ سره اوسه ڈیر مہربانی جی میڈیا والا ذر مشکور ماں 19 دسمبر باندھے دا فاٹا سا اضلاع کے اور خیبر پختونخوا اضلاع کی بلدیاتی انتخابات اوشو ان شاء اللہ ڈیر پر امن طریقے باندھے اوشو ز دا انتظامیہ ہم خصوصاً دا باجوڑ انتظامیہ ہم ڈیر مشکور ماں چاغوئی بر وقت ہر پولنگ اسٹیشن تا خپل کومکن رسولی او انتخابان پر ڈیر طریقہ باندھے اوشو ز د خپل ایریا باندھے خپل قوم قوم اصیل برنگ عثمان خیل ډیر مشکور یم چې هغه زما په زوی باندې د اعتماد اظهار وکړو زه داغه مشکور یم سات سات زه د خپل قوم عثمان خیل برنگ د دې هم مشکور یم چې هغه په یو درون مشر ناوګی خان چې هغه نجیب الله خان ایڈوکیټ باندې هم د اعتماد اظهار کړی دی وک نو داغه په حق کې هم زه د خپل قوم ډیر مشکور یم او ډیر شکریا دی کوم جی تھینک یو جی زمنگ سر پدی وق کی یو بل سپین رو بھائی ملک دے حضرت زمین سے با منگ دا حگے نم دے حوالہ بندی تو پوز کو چی دے قوم پدے خل کو پدوی بندی اعتماد ہو کا آیا دے خل کو خدمت بہو کی کنا صرف پاس شو نو دے حوالہ بندی منگ دوی سرم خبر کو السلام علیکم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم منگا دا ٹول قوم دا طرف نا شکریہ دا کو چی حاجی بہادر شاہ صاحب زوی عبدالغفار خان د خیر سا زمنګ مشر شو د پلار نیکه زمنګ مشر ان شاء الله دیم زمنګ مشر دی زمنګ دا اعتماد دی چې ان شاء الله د پخوانه مونږ ته سی وو وسبم د زمنګ ټول قوم خدمت کوي او الله دې دوی له توفیق ورکړي او قوم مو سره خمنډ وکړه الله دې د قوم عزتونه نصیب کړي او مونږ د ټول قوم مشکوري او د دې میډیا والم ډیر مشکوري او الله دې په موږ صحیح صحیح حکمرانان راولي الله دې په موږ خیسته خیسته مشران راولي موږ پاسمانده خلک جی په دې وخت کې موږ سره عبدالغفار خان موجود دی چې هغه د دې علاقې نه الیکشن لړاو کړی دی او هغه وګاټه نو موږ د عبدالغفار خان نه وست پوښتنه کوو چې آیا دی به د دې قوم خدمت وکړي که به ونه کړي او دې قوم په ده باندې اعتماد وکړو ز فسٹ آف آل چکم دے گل کریم صاحب ڈیر زیات مشکور یم زکا سچ اغو دل ترال او نن سبتا اس تا پتہ دا چھ بلدیاتی الیکشن ڈیر اغو تے ڈیر زیات زین دی خو اغو خپل قیمتی وقت س وقت مونگ ترا کر دا اول ڈیر مشکور یم ز تا اس تا وے ما چھ زمونگا ملک پاکستان جوڑ شوی دے دا غی کافی کل نو شو تا اس تا پتہ دا او اغی کی زمونگا اولنے دا بلدیاتی الیکشن دے چاغا زمونگا پا ایکس فاٹا کی اوشو او آگے کی ما ہم بحثیت یو جنرل کونسل اسوا خستلا او پا آگے کی بیا دا وی سی مردرے چکم عوام دی زما غیور عوام چی دے آگوی پا ما اعتماد وکا نو زو دا آغا خلکو دا مردرے بلکہ صرف دا مردرے نا ز د ټول عثمان خیل قوم خبره کوما زکه زا چې زما په جذبه کې صرف با مردرا کوی ورسک امان کوټ نه دی زما جذبه چې کم دا هغه د ټول عثمان خیل کا په افغانستان کې کا هغه په وزیرستان کې او هغه دنیا په کومه خطه کې نو زما اراده د هغه د ټولو د خدمت کول دي زه د دوی ټولو ډیر مشکور یم سات سات زر دوی یو بل ډیر زیات مشکور یم زکه چې دلته زمونږه نجیب الله خان ایڈوکیټ صاحب هغه دلته موجود نشتا زه خو بیا هم د دې علاقې لوکل یو کس یم ما یني خو د هغه په غیر موجودګۍ کې هغه په دې زما د عوامو د اصل قوم په هغه ډیر غټ اعتماد وکا او هغه ته ماشاءالله دلته په تاثیر برنګ کې په باری اکثریت باندې اوټول کړی دی زه اسپیشلی زه خو ستاسو بچیم ستاسو خدمت به کوم که زه پاس یم او که نه یم خو زه په دې خبره ډیر خوشحاله یم چې تاسو په یو غیر موجودګۍ کې په یو سړی په مونږ ټرسټ کړی وو او مونږ د هغه هغه ټرسټ ته څه د هغه میلا ونه کړو ان شاء الله هغه هم په باری اکثریت هغه ته مونږ منډیټ ورکړو نو زه دا وایم چې زه ستاسو بچیم خدمت کول دا ډیر ګران کار دی زه به خپل وس کوم
کوشش بکوم انسان پخپل کوشش باندې ملامت دے زستا بچے ما او من خدمت کړم دے بیا منګل خدمت تاسو مقرر کړه انشاءاللہ انشاءاللہ زبستا سو خدمت کوم خو په دې خبر خوشحال ډیر زیات يم چې تاسو زمونږه چاغه زمونږ د عثمان خیل ټرایب سه هم بلانګ نه ساتي او زمونږ په غیر موجودګی کې تاسو اعتماد پغو کو بہت بہت شکریہ بالخصوص زما چې د دې علاقې خواتین دي کما زغه ټول ته سلام پېش کوم او ما ډیر عزت راکړ خواتین لپاره سپیشل ما سلام تھینک یو ویری مچ تھینک یو ویری مچ عبدالغفار صاحب اخری خبرم عبدالغفار صاحب آخری خبر منگا دا کو چدا سی پی ٹی آئی والا راغلی و اغوی د انصاف نارے و حلی لیکن د دی علاقی و د دی ملک پا حوالہ بندی ما آغا تاسو تا ہر چاہتا پتا دا چی سکی گی خو چونکی زمنگا پا تاثیلی برنگ کی خصوصی خپل ایم این اے و ایم پی اے راغلی دی اغوی ام دا داوی پا دیر وقت نبا کولی چی را منگ با دا کو اسمان برا کو زوز مکا بخیجا و پا ہوا برو نہ جوڑو و دغا بکو لیکن ایت سا پا پرند باندی سر آنا لی پا دی وقت کی آیا دی قوم پا تاسو باندی اعتماد وکو آیا دی قوم تا به تاسو څه وخوي په پرند باندې کوو به نه خوي که صرف الیکشن وشو بس الله حافظ داغه په حواله اخیری قوم ته یو پیغام ور گل کریم صاحب تاسو پوری اغا یو چې دی اغه تعلق دی نو تاسو ته پته ده چې دا حقیقت خبره ده چې زما دی قوم چې کم دی په غو ډېر غټ اعتماد کړو او زه تاسو ته دا وایم چې دی یو کو نه ایم این ای ایم پی دا صرف نواز شریف او زرداری دا کولای شي یو قوم دی یو چرګینه ایم این ای او ایم پی راشي دا ډېر انتهایی په دنیا کې دا تخم دا اعزاز چې کم دی دا امریکای له هم چا عوام اندر کړي چې کم اغو تر کړي اغو خو تاسو ته ګل کریم سے پته ده دا اغو سو کروڑو ارب روپو بجټ دی ها پیسې اوسه دي زه د ویلج کونسلر یم تاسو ته پته ده چې موږ له بسره کوي یا نه کوي زه دا قسمن خبره کوم ما دا ویلج ما دا ریکارډ دی ما سرویس هم کړی نه رشوت اخلم نه ورکوم یو پیسہ نه د چا خورم د دې قوم د به مخ کیم تحصیل تڼه باندې دوی برا پسې او انشاء الله زما اراده چې کم ده دادا زما ایج دا سیده چې انشاء الله زه خپل انجینیر یم او اسپیشل از ینګ یوت توی ما ینګ جوان توی ما چې تاسو به مالک چا اوټ راکړې او کنه راکړې دا خبر نه زمونږه په دې علاقه کې د ټول مال اوټ راکاو خو ګل کریم صاحب د هر کور کې د چا زوی ولاړو چا وراره ولاړو ما خبره دا وا انشاءاللہ چې کم زما رسپانسبلټیز دی ایز اے بینګ آف ویلج کونسلر دا به زه خامخا پوره کوم زه انشاءاللہ